افغانستان لپاره د نړیوال بانک شپږ میاشتنی راپور کې د راتلونکو ټاکنو بیلابیل اړخونو په نتیجه کې د متوقع پایلو امنیتي ستونزې وچکالی او سیاسي بې ثباتي هغه عوامل یاد شوي چې د هیواد راتلونکې اقتصادي ودې بهیر ګواښلی شي. نړیوال بانک د اوسنیو اقتصادي لاسته راوړنو دوام او ساتنه د راتلونکي لپاره مهم یادوي. اوس مهال نیمای ډیر افغانان په بېوزلۍ کې ژوند کوي، نو موږ نشو کولای چې اقتصادي او پرمختیایي ډګر کې د موجوده لاسته راوړنو د لاسته ورکولو شاهدان واوسو. د راپور د موندنو پر بنسټ تیر کال د ناخالصو کورنیو تولیداتو تر ټولو لوړې کچې 3.2% ته رسیدلی و. تمه کیږي چې روان کال به هم په همدې کچه کې پاتې شي. د افغانستان لپاره د نړیوال بانک مشر ټینګار کوي چې حکومت باید د اقتصادي وضعیت خوالی لپاره هڅې ګړندۍ او ټاکنیز بهیر په سم ډول پای ته ورسوي. په اوسنیو شرایطو کې د موجودو اقتصادي لاسته راوړنو، د هغې دوام او پراخوالی، سوداګریز چاپیریال ښه والی او خصوصي پانګونې جلبول، کاري فرصتونو رامنځته کول او له ستونزو پرته د ټاکنیز بهیر د حکومت ډیرو هڅو ته اړتیا ولري. خو په افغانستان کې وچکالی د اقتصادي زوړ په معنا بولي. ولسمشرۍ ماڼۍ ویلي په دې برخه کې د حکومت هڅې دوام لري. افغانستان د اقتصاد د ودې لپاره به متعدد نور پروژې هم چې د مرکزي آسیا سره او د اروپا او دوسر لرو د چین سره د هند سره پر هغو باندې به په ډېر جدیت سره کار روان وي او دا به مخته ځي. نړیوال بانک اټکلوي که د ټاکنو له امله د 1993 کال په څیر سیاسي بې ثباتي تکرار نشي او امنیتي وضعیت نور خراب نشي، په 1998 مالي کال کې به اقتصادي وده 2.8% ته لوړه شي.